بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا بالقاسم المصطفى وعلى آله الطيبين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإن خير الزاد التقوى. حضرات گرامی، دویم خطبه کی بیا خپل نفس تا نفس اماره متوسو کر کې ده زوال خپل نفس ورسیام نفس ته تقوا پرهیزګری وصیت کوم و نصیحت وته کوم. هغه نه بعد تاسو متکی پرهیزګار وته ای خدای پرسته و د اهل بیت پرسته وصیت کوم نصیحت کوم. راشوی یواری بیا خدای طرف ته روان شو. دغه دنیا نه قدمونه اوچت کو، دغه پنی دنیا نه د آخرت سوچ وکو، د آخرت حساب کتاب وکو، ځان حساب کتاب وکو، لږ ځان سره سوچ وکو چې د چا قرضه نه وي نه پاتې، چا حق نه وي پاتې. سهم امام دی نوره دغه شیان نه انسان په کار دی ځان خلاص کی. ویلې څه کله مرګ راشي، مرګ وخت کې بیا 15 منټه مهلت نه ملويږي. څه ته بانک اکاونټ والا منیجر ته ټلیفون وکړي چې څومره پیسې دي د سره، هغه وخت کې بیا پته نه لګېږي. همدا وخت دی چې انسان یو چا قرضه دی، پردی حق وکسوي. پردی حق ډېر سنګین دی. حسین کله کربلا ته روان و، غږ یې وکړو چې چا باندې قرضه وي هغه مسمس وي. قرضې کې نن سبا ډېر غټ مشکل دی. څو قرضه د نه واخلي د ته وایي څه بیا یوه میاشت بعد قرضه در کوم، بیا یو کال ورک وي وسې. خبرې ته مغور وشو. یو غټ مشکل نن سبا د سود څه شروع شوی دی. ما څوره خیال دی د همدې وجې نه شروع شو چې موږ د وعدې خلاف ورزی کوو. قرضې څوک ټایم سویر کوي نه، اوس خال چې شول سود طرف ته یې لاس واچولو. نه پکار دی چې څوک وعده او قرآن کې آیا دی اوفو بالوقود، چې چا سره کوم قسم ته وعده وکړي مغه باندې وفا یې وکړه، بیا مغه باندې عمل وکړه، وعدې خلاف ورزی به نه کوي. نو وکسوی د قرضه درو اهم پردای حق دی. ته شهید ویلی نشي، زه شهید ویلی نشم. شهادت عظیمه درجه دی. خو چې کله پردی قرضه د سره پرته دی، ګردن کې پردی قرضه دی د سره، چې کله پردی قرضې واجې نه انسان ویلاړ وي، که بیا امام قرضه انسان پاتې وي، که سهم امام د سره وي، که سیدانو حق سهم صدا د سره وي، خمس د سره وي، یخ سړي به بیا څومره سنګین حساب وي. درجې دي وړونو، قرضویا درجې دي. پلار قرضه دی، مور قرضه دی، امام قرضه دی، ورور قرضه دی، غریب قرضه دی، یتیم حق دی د سره، سود والا قرضه دی. سود یو خطرناک دی. پروردگار عالم موږ تاسو علاقه سود نه صفا وګرځوي. سود یو درهم وکسوی 1 روپے سود مثلا تقریبا 36 وار زنا برابر دی. 36 وار 1 روپے، لاس روپے نه لزګون یو درهم نه مولاوی دی. درهم ربا، یو درهم سود کچا، یو درهم کچا په سود ویر کړلو، هغه د سوي 36 وار زنا کړی دی، ګناه کړی دی. که یو کس بیا حساب انداوی کتاب لالوز مارکیټ دکان اندی د پاره خلاص کړی وي، څه پکا ورځ اندای ای 1 لک روپے در کوم لازر به ونه رکوي، هغه به بیا د خلخانی باندې کومي ونی زوی خوري. هغه خیلخانه، آیا دغه خیلخانه به د مولا دستان جوړ شي؟ اکاس زه به یو کې جمله سود موضوع نه دی. اکاس هغه سود والا کار کوي، هغه د زمانه امام دخنه پیدا کوي. غور وکوي کوم کسان چې سود کوي صدخواره دي، هغه د زمانه امام، هغه کسان په خپله د امام دخنه دي و بچی امام دخنه جوړوي. ویلې چې د کومې پیسې ته هغه کسان چې سودخواره دي کومې پیسې په ګاډې خلي، دا حلالې پیسې نه دي. آیا حلالې پیسې دي؟ نه، دکان ته خلاص کړی دی. یو چا سره معاملې کوي پټې پناه پیسې چاته په سود ویر کوي، د حلالې پیسې نه دي، د حرامې پیسې دي. دوی نه چې کوم اولاد راځي هغه د اولاد ولا سم اولاد یخنه وي، هغه نطفه حلاله نه دی. هغه نطفه چې هغه نه اولاد جوړېږي، هغه خونې ته کومه غوښه یوسې، دغه غوښه چې کومه دی د حلاله غوښه نه دی، د خنزیر نه پورته حرامه غوښه دی. صلوات واسطه ورمنې زهرا زاد باندې. انشاءالله ما ته ټایم میلاو شي یوه مکمله خطبه به زه د سودخورو باندې کوم. دا صرف خبرو سره نه کېږي چې دې باندې مو خطبې وکړو دلته یا خبرې ونیول شي، صرف خبرو سره نه کېږي. په کار دی کلي کلي کې دې ته کمیټۍ جوړې شي، کمیټۍ ته جوړ شي، عملي پریکټیکل اقدام وشي. کوم کسان سودخوري دي او کلي نه وباسوي،
بایکاټ ورسه وکوئ مړۍ ته ما ورسه خوړې ته ما ورسه واده ته ما ورسه ویلې څه کومه خوراک یې پخلی دی کوم پلو یې پخلی دی هغه حرام دی واده ته ما ورسه امام خوړې ته ما ورسه حج نه روشیا ما ورسه بایکاټ ورسه وکړه ستخورو سره لین دین ساتله حرام دی حرام علاقه څومره سپېرا شوه موږ خپلو عملو وجې نه سپېرا شوه که نه دی سودونه مو کې دي غلې مو کې دي آیس مو کوو اندي شان سره مختلف قسمه ګناهانو ته مو لاس شولی خدای د پروردګار د قرآن کې وایي زه یوه قوم حالات نه بدلوم چې څو پورې هغوی په خپل حالات په خپله نه وي بدل کړی وی مو په خپل حالات بدل کړی دی معاشره کوم طرف ته روانه دی غام نشته بس صرف هغه صاحب خطبې کې خبرې وي کې نوره چوکې غام نه کوي کلي کې کمیټۍ ورته جوړې کوئ صدخرونه بایکاټ وکوئ کومه دوکانونه یې جوړ کړي په کار دی زموږ قدرمن سیکرټري صاحب هلته انجمن والا کوم کسان دي هلته مشران کسان دي تاسو والا کوشش وکوئ د کوم بازار کې کاروبار دی دغه نه لږه پابندۍ ولګوئ اخر ته څه شول کوټګر ملیان د وکسه هغوی ځان ته کار شروع کړی دی صدخوره د وکسه ځان ته یو بازار ګرم کړی دی آیس والا د وکسه ځان ته دا اخر ټیکول یې په کار دي که نه دي په کار صرف ما خطبې سره ټیکیږي مولا امیر المؤمنین ته خدای ذوالفقار اندي پاره ور کړی و ای علي کوم ځای کې خطبې ضرورت وي هلته بیا حیدري خطبې یا خو چې څوک نه سیخېږي هغسې بیا ذوالفقار راوباسه ذوالفقار بس دا نه اوس امر ابن عبداود یو څه وویلو مرهب یو څه وویلو حتی یو کاس و هغه خپلې ښځې ته حقوق نه ورکول مولا ذوالفقار ورسې روبسلو او بدبخت د ښځې نه ولې ظلم کوي ولې دا مظلومه وایي په کار دی موږ چې څوک نه سیخېږي هغه ته لږه چاپېړه ویر کړو زه کوم شی ځنه میډیا دی زه نه شم ویلی بازار حالات وکسه خواتینو ښځو والا حالات وکسه مولا وخت کې یوه ښځه راوتي وه مولا څومره غوسه و که عراق والا ورته ویلې عراق والا و شرم په کار دی تاسو ته تاسو بازارو ته ښځې راوتي دي مردانه اوسه د ټیلونه وایي اوس بازارو زه به کوم شایم پروردګار علم ایمو تاسو معاشره ګناهانو نه صفا وګرځوي اهل بیت ذات باندې کلکه صلوات واستوئ دا خو ټایم یا نه وخت شوی دی ما غوښتل چې زه لږ غدیر حوالې څخه خبرې وکړم به هر حال د څو خبرې مو کړې دا یو زوري و کلي کې خپله ورته پریکټیکل بندوبست و پلران وه ټوله یې مو ښکلي پلران وي ما وړونه وي مبارکې ټنډې دي تاسو ښه کسان وي خو خامخا ګناهګارو علاج وکړئ که ومه نه کړلو ایمو تاسو اندروني حالات به بیا ډېر مشکل طرف ته لاړ شي خاص کر انجمن والا کسان دي تاسو د بیرونی مشکلاتو نه راوځئ کوم کرایسیس دي اندروني کوم معاشره دی دغه نغه ورکوئ بازار حالا دي بهر څه دغه پروردګار علم ایدي اصلاح یا وکړي نو غدیر څه کوم دی سبا غدیر شپه دی اتوار شپه دی غدیر عید شپه دی ټولو نه وچات عید لکه امام صادق علیه السلام یایي یوم غدیر افضل الاعیاد مولانا صادق باندې بلند شپږم اولاد یې چې د غدیري د ورځه ټولو عیدو نه بهتره او افضله ورځه ده مولانا سوال وشو چې جمعې ورځې نه څلور عیدونه دي ستر عید روژې عید جمعې ورځ عید نه جمعې ورځه د عید ورځه ده درې شول مولانا پختنه وشوه هل المسلمین عید غیر الجمعة والاضحى والفطر یا مولا آیا ستر عید ورځې نه روژې عید ورځې نه جمعې عید ورځې نه علاوه بل یو عید شته د مسلمانانو دپاره مولا د ورته وایي قال نعم اعظمها حرمة دو یا درونه یو بل اوچات عیده شته دی قال راوی دی وایي و ای عید هو مولا د څلورم کوم یو عید امام صادق علیه السلام دی هغه د څه دی یوم الذی هغه عید یوم الذی نصب فیه رسول الله امیر المؤمنین وقال من كنت مولاه فعلی مولاه موسی دا څوالو د جمعې نه ستر عید نه قربانۍ عید نه روژې عید نه علاوه یو بهترین وچات اعلی عید دی د کوم یو عید روي دی یایي مولانا پښتنه وکړه امام صادق علیه السلام ته یي چې موسی څلورم څه ټولو نه وچات عید دی هغه عید دی چې غدیر خو میدان کې خاتم النبیین پیغمبر خپلو لاسو سره امام المتقین امیر المؤمنین علي وچات کړلو 120,000 حجیانو ته اعلان وکړلو چې نن ورځې پورې زه چا مولام ما نه ورسېږئ مولا علي دی
دا اوچات ایدیو یوه خبره راته وکړم خبرې ته م غور دی سترید ورځې تاسو د ابراهیم سنت نه عمل وکړو غدیر ورځې حیدري سنت نه عمل وکړو لکه څنګه سترید ورځې تاسو د ابراهیم علیه السلام په نامې پسونه لوړ کړل مولا علی د ابراهیم وارث دی د 1,24,000 پیغمبرانو وارث دی په کار دی دا عید مو ډېر وچات منو کو ډېر اهمیت ویر کو تاسو وکړئ بابا یوه بله جمله یم بس مو ټایم ختم دی ټو د پوینټ یوه دوې خبرې کوم کربلا څه کله راغلله حسین کربلا ته راغلو هغه دې وجې نه راغللو څه غدیر ډیفینس دپاره راغللو خبرې ته خبر شو کربلا وجود کې راغله هغه دې وجې نه راغله څه ما که غدیر محفوظ پاتې شي ما که اذان کې د علی ولی الله نامه جری وي یزید د شمر عمر سعد دغه هغه آیډیا او نظریه وه لعبت بنو هاشم بني هاشم تماشا جوړه کړې نه جبرائیل راغلی نه قرآن حسین کربلا ته راغلو ورته وویله څه علي اشته حسین اشته قرآن اشته جبرائیل اشته دی کربلا څه راغله هغه د غدیر بقا دپاره وجود کې راغلي یوه بله جمله هم دلته ورمنه زینب سلام الله علیها څه شام ته راغله کومې خطبې حسیني خطبې ویلي دي هغه غدیر بقا دپاره راغله څه ما که د علی ولی الله نامه علی ولی الله وصی رسول الله و خلیفته بلا فصل دا کومه نظریه ده دا کومه د امامات و ولایت نظریه ده دا یوه حق نظریه ده یا یزید ته باطل یا یزید کیدک وسعصایک وناسب جهدك فوالله لا تمحو ذکرنا شام بازار کې ده ورمنه زینب یزید ای تو سوره خوروي سوره مکروي سوره کوشش وي وای کا قسم په خدای وي څه د علی نه ماته نشي ختم کوله ورمنه زینب شام ته راغلی دی هغه غدیر بقا دپاره راغلی دی د دوی ځان کړې واچولې وږي وه تږي وه اوښ شا باندې تهجد لمنځونه وکړل سراو کې روانه وه حسین زه سې ټټار ویلو دا څندسې ګپ شپاره نه وی راغلي یزید غوښتل څه د مولانا ما اذانه ختم کي ورمنه زینب ده ورته یا یزید ته هېڅ قسم ته د مولانا ما نشي ختم کولی صلوات وسلام علی زهرا ذات باندې بس دی عزیزان گرامی غدیر اهم دی او ما ځکه ویله سترې ورځې یا تاسو خوشحالۍ کړي دي سترې ورځې نه روژې ورځې نه جمعې نه علاوه یو بل عید روان دی سبا شپه دی په کار دی سبا نسته نه نسته زه پرچینار والا دکانداران هلته ناست دي ټولو دکانداران انجمن والاو کسانو ته یم څه په کار دی غدیر مو ډېر زیات بهترین ښکلی منع وکړو صحیح ده که نه ده صحیح ای مولا په نامې انشاءالله مشکلات نه ما ډارېږئ ای مشکل کشا نه شپه روانه دی ای مشکل کشا خوشحالۍ عید روان دی ته د مولا په نامې خوشحالۍ منع وکړه ای مولا په نامې قربانۍ څو قدمونه وخه خونې ګلان ولګوه بچیو ته جمعې وکړه بازار ښکلی کړه چا ښکلی کړه دکان ښکلی کړه ته بیا کسه څه مشکل کشا دی تا وایي ما مشکلات څه ته حل کوي بس دی گانی مو هغه بیا فرمایش دی گانی بجانس کوم دی غما کوي لکه 15 شبان کوم شپه مو منو کوو هغه نه زیاته مو ویل څه دغه علی ولی الله دا غدیر څه کوم نظریه ده دولسه مولا دې لپاره انتظار ده څه عدالت کایم کی تاسو غدیر بنیاد علی ولی الله بنیاد څه ټول نظام د دینه چاري ګډګډیږي نه ځکه مو ته 15 شبان شپه مو تاسو منو کوو هغه نه زیاته ضروري د کومې کمیټې والا دي هغې کلو کې انجمن والا دي هغوی ته زه دا خاص کوم چې تاسو سره پیسې دي پونډونه دي راوایي هوی سبا ښه ښکلی جشن ونې منع وکړئ دا پیسې مې چې شته بینکو کې ایښي دي همدا یې وخت دی چې استعمال یې کړئ کنجوسۍ نه وي ښه همداسې دی که نه دی نه غدیر مو په کار دی صورت زیات اهم طریقې سره منع وکړو په کار دی منع شي ډېر ښکلي څه نکتې وي هغه پاتې شولې بس اندي ځان یې هغه ختم کوم خطبه ختم دی ټایم یې تقریبا آوټ شوی دی 5 منټ زیات یا شوي دي او یو شی څنګه عمل دی عمل حوالې سره خبره کوم غدیر عملونه ډېر دي صرف 3 عملو طرف ته اشاره کوم خبر ته غور وکړو تنګ نه وشوي که نه غدیر اول عمل څه کوم دی سبا نه بل سبا اتوار ورځه دی ما بچې وارو سکول چوټی دي استادانو په کار دی غدیر ورځې روژه مو څه پاتې نه شي مولا دی څه د روژې غدیر ورځې کومه روژه دی صوم الغدیر کفارتو ذنوب 60 سنه غالبا د 60 الفاظ دي 60 یو روایت کې 60 یو 70 دي دوه روایت دي دوه حدیثونه دي چې چا د غدیر ورځې روژه ولرله هغه د 80 کالو ګناهانو کفاره ادا کړله 80 کالو ګناهان موږ تاسو عمرونه کې دی چې ځینې کسان 80 کاله نه وي
بل روایت کې بل حدیث کې دی سنا که کوم کاسې غدیر ورځې روژه لري د سوی څاویاو کالو ګناهانو کې فرا ادا کړله. نه دا حال یو بل کې یو بل روایت دا دی صوم الغدیر یعدل صوم الدهر. که څوک د غدیر روژه ولري داسې دی لکه د دنیا څومره عمر دی که نه دا مکمل څومره دنیا عمر دی اندور اجر به خدای دې ته ورکوي. بل ځای کې د مولایي حدیثونه زیات دي. صوم الغدیر 100 حجه و 100 عمره. څوک څه غدیر ورځې روژه ولري داسې وایي چې 100 حجونه یې کړي دي و 100 عمرې یې کړي دي. یو دا ډېر اهم عمل دی. غدیر ورځې سبا نه بل سبا روژه قطعا د څه خویندو ته وایي بچیو ته وایي کور مې مشکلات لپاره پکار دی مولا په نامې مو دا روژه ولرو انشاءالله مولا مشکل کشا به دا روژه قبوله وګرځوي. داغه یوه خبره بس آخري خبره المنځه حواله سره یو المونځ دی چې دغه المونځ وسایلو شیعه کې حر عاملي چې د شیعو یو غټ بهترین عالم دی هغه ذکر کړی دی مفاتيح الجنان کې عباس کومیا ذکر کړی دی چې کله غدیرې د ورځې شي زوال نه نیمه غنټه مخکې موږ تاسو د ورځې ظهر المونځ کېږي که نه د ورځې زوال نه نیمه غنټه مخکې یو المونځ وکړئ. کوم المونځ دی؟ 2 رکعت المونځ دی سبې په شانته طریقه هم الحمد نه وروسته به سوره توحید لاس وارې وایي. څو وارې به وایي؟ سوره کل والله سوره څه دی؟ الحمد څه کله ولا ظالم ته ورسېدې دي نه وروسته به لاس وارې سوره توحید وایي لاس وارې به آیات الکرسی وایي لاس وارې به سوره انا انزلنا وایي ورکې. اول رکعت کیا؟ دویم رکعت کیا؟ 2 رکعت المونځ به غدیر نیت سوا کې المونځ د کوم د عید غدیر قربتان الله. مولا دی که چا دغه المونځ وکړلو هغه داسې دي یعدل هذا العمل 100,000 حجه و 100,000 عمره. کوم کس امام دی چې غدیر عید ورځې چا څه د 2 رکعت المونځ وکړو هغه داسې وایي چې 1,00,000 حجونه کړي دي و 1,00,000 عمرې کړي دي و څومره حاجتونه وي خدای دنیا والا وي آخرت والا وي خدای به ټوله ورته پرا وګرځوي. یعنی نیمه غنټې عمل موږ خپله نجاب کې وه د المونځ مو کړی دی مولا سکوبې لاندې مو کولو پروردګار موږ تاسو ته د غدیر ورځې نجاب کې نصیب وګرځوه. و اتم امام یو کس دی یا چې غدیر ورځې کوم ځای کې وي کوشش کوه چې ته ځان نجاب مولا ته ورسوه. پروردگار علم آینده ایدی مو تاسو نجاب اشراب کې وګرځوه. خدای ته رحمان و رحیم خدای ته کریم خدای څومره کسان دلته راغلي دي دغه ټولې جامې حج ته عمرې ته شام ته نجاب اشراب ته کربلا ته اندیشان سم مشهد مقدس ته بیبي معصومات ته نصیبونه خلاص وګرځوي. خاص کری مو ارمان حسین دی دغه زړو د خوږو زړو هغه ارمان د مو حسین دی خدای د حسین زیارت مو ته بار بار نصیب وګرځوي. پروردگار کوم کسان نن ایران کې زخمیان دی هغوی ته شفا نصیب وګرځوي. یا الله رحمان و رحیم خدای کوم کسان شهدا شوي دي هغوی کربلا خصوصا سپاه پاسداران جنرال کمانډر حسین سلامی څخه نن سبا شهید شولو. یو عظیم جرنیل د انقلاب د امام خمینی اخکروان یو ښکلی ستوری و چې هغه نن غروب شولو. پروردګار د هغه درجې عالي وګرځوي. انشاءالله امو قدرمان ډیپټي سیکرټري ډېر قدرمان کاس دی ډېر مخلص هغه سید تجمل هغه به انشاءالله تاسو ته کوم حوالې سره څه پیغام یې هغه به ډېر کوي.